د شپې د دعا فضیلت. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، یقینا په شپه کې یوه داسې ګړۍ راځي چې هر مسلمان ورسره په دې حال کې موافق شي چې دی له الله نه د دنیا او آخرت خیر غواړي، نو الله یې ورته ضرور ورکوي. د الله دا سخاوت هر شپه وي.